بسم الله الرحمن الرحيم سورة كهف شپغم نمبر آيات أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولعلك باخع نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا إنا جعلنا ما على الأرض زينة لها لنبلوهم أيهم أحسن عملا وإنا لجاعلون ما عليها سعيدا جرزا أم حسبت أن أصحاب الكهف والرقيم كانوا من آياتنا عجبا إذ أوى الفتية إلى الكهف فقالوا ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا بسم الله الرحمن الرحيم فلعلك باخع نفسك على آثارهم وكيديشي فهلا كون كيد خبل زامشي على آثارهم لدي كافران نرستا إن لم يؤمنوا بهذا الحديث کدی ایمان را نوڑی پا دی خبرو بانی نو کدی سی تزان مڑکی اسفن لڈیر غامن نبی صلی اللہ علیہ وسلم اغب دی کافرانو کو گمراہی دی غوی پا سرکشی پا دی بڑیر خفکی دو لکمو گو تا سی دی خپل بچی دی خپل قریب دی خپل زوی ورور په دې غلطو کارو باندې خفه کیږو ورته په سوچ کې یو د شپې خوب نه راځي ناقراره یو نبی صلی الله علیه وسلم د هر کس په نسبت باندې همداسې فکرمند و هغه د ټول امت لپاره نبی و هغې سره صرف د ځان سوچ نه و د ټول امت سوچ نو الله تعالی ورته وایي کیدی سي تخپل ځان ووجنه دا د کافرانو نه وروسته د کافرانو په تعقیب یعنی سدی په تا ایمان را نه وړي له تا نه مخ واړوي له تا نه اعراض انکار وکړي د دې په تعقیب کېدی سي ته ځان مړ کړې اسفا له ډېر غم نه سي ولې په دې قرآن ایمان را نه وړو دا د الله په خبرو ولې ایمان نه راوړي له دې غم نه به کېدی سي ته ځان مړ کړې فلعلك باخع کیدای سی تمڑ کون کیشے نفس کا خپل نفس لرا علا آثارهم فتعقیب دیدی فمخ اڑولو دیدی ان لم یؤمنو دا چدی ایمان رانور بهذا الحدیث فدی خبرو بانی ساغ دا قرآن دا کیدای سی تزان بوجنے اسفا لوجد غمنا اسفا دا بمفعول لہو سی باخع نفسك اسفا کیدای سی تخپل ځان وجن کې شي لوجد ډیر غم شاید تو باخع قاتل شوی نفس خضرا على آثارهم بتعقیب انکار ایشان ان لم يؤمنوا ان کې ایمان نه آوردن بهذا الحديث به سخن قرآن شاید تو قاتل نفس شوی خود نفس خود شوی اسفا از وجه بسیار غم خا دا لعل دا یو حرف ده په عربی کې استعمالیږي دا په دوه طریقه استعمالیږي اصلا دا د ترجی لپاره که چېرته په داسې شي کې استعمال سي چې هغه د تا مطلوب وي نو دلته بیا دا لپاره د حصول تمنا دی حصول وی لکه مثال دی تا یار دوست وی او دلته دی تا یو خوشحالی وی ولیمه ی واده ی نو تو ای که دی سی فلان راشی لعل فلانا یأتی شاید فلان بی آیا دلته خوا خبره دی تا مطلوب ده
دلتا لعل دا مستعملی کی حصول کی یعنی اللہ دی دا کار وکڑی شاید فلان با عروسی ما بیایا لعل فلانا یأتی الى ولیمتنا ایجا مقصودی اس کہ بیایا خوب میشا او کلا دا لعل مستعمل شی و دس شی کسی آغای تا مطلوب نیسی دا کار بایدونه شی التا بیادا پا منع کی مستعملی گیسی دس مکوا یہ باز در من مستعمل میشه یہ تو نبکو لکا مثال یو چوکی ور ور خوراکون خوری چینیان خوری مٹایان خوری حلواغان خوری دور توائی دا مخرکانو که دی ستا تا شوگر بیماری پیدا سی شاید لعل تمرضو بمرض سکر و دلتا دا لعل دادا سیانی خوراکون مکو سی دا پیدا نشه وزدلت خدا لعل مستعمل سو قدس شی کسی آغا مقصود نده یعنی بسیار غم نکو که تو قاتل نفس خود شوی دیر غم مکو اسی ندی نفس قاتل بشه و دیر کافرانو بانی دیر غم مکو و حال کافر بسیار غم نبکو که قاتل نفس خود نشوی دا پو منع کرا غلی اینا و دیر آیتونو که اللہ تعالی نبی علیه صلی اللہ علیه سلام تا تسلیور کوی نبی اسلام په دی کافرانو په انکار ډیر خفه کیدو تر دې چې قریب بو سي ځان وو وجنی لډیر غم نه د دې په اعتراض او په انکار له وجې الله تعالی ورته وایي یا رسول الله ته خفه کیږم دا کافران سي پتا ایمان نه راوړي دا د سینه د صدا یو تا نه مني هغه ما نور چون ډیر دلایل پیدا کړی هغه یو نه مني ځمکه دی الله تعالی د توحید یو دلیل ده المر دی الله دی توحید یو دلیل ده سپوږمۍ دا شپه دا ورځ دا یخنی دا ګرمی دا ټول دی الله تعالی دی توحید دلیل دی ان فی خلق السماوات والارض واختلاف الليل والنهار آیات کی ویل آیات لقوم يعقلون دا ټول آیاتونه دی دا یو کوم سوچ نه کوي الله تعالی وایي خو زه بیا هم دی ته خوراکم ورکوم چښاکم ورکوم نو دی سره له دونه انکار زه دې ته خوراک چکا کور کوم نو تم دې په حال ډېر غم مکو دا دې الله فیصله د سراغ دی ان جعلنا یقینا مغر زولدی ما هغت علی الارض چاغه په زمکه باندې دی زینت الله دا زینت تله پار دې زمکی لنبلوهم ترڅو موږ امتحان وکړو دې انسانانو ایهم احسن عملا فیکم یو دې دیر خایسته ده دیر مخلص ده عملا به اعتبار دی عمل یقینا معگردانی دیم آن چیزی را علی الارض که بروی زمین است زینت الله دا زیب و زینت ده دی ازمکی لرا یه زینت است برای امین زمین لنبلوهم تا امتحان بکنیم امین انسانها را ایوهم کدام یکی ایشان احسن و بسیار مخلص است بسیار خالص است عملا به اعتبار عمل یعنی په دازمه کې سمڅه پیدا کړی دا خو ظاهرا د ځمکې خایست ده خو په حقیقت کې دا یو امتحان ده لپاره د انسانانو اوس دا فصلونه شنه سي زرغونه سي غنم شنه سي زرغونه سي بله ورځ ډیر شي بله ورځ ورې بل شي بله ورځ ختم سي دا دې موږ تاسو لپاره یو امتحان ده سل دینه عبرت واخله اے انسانو ته موږ دسي وي نوې پیدا شوې نرای باریک جوان ولی لجوانی نبا لکشین پسل زنگیده لی و یو چو وقت روست تک زیر شوی لکادی غنم وغی پملابانی راکوب سوی وچ کلک سوی ترو تازگی دی لار بلو رز دی عجل لور راغی لبیخ نیوری بلی داس عجل آمد از بیخ تور دیرو کر در طول امتحان دی سوچ و دی فکر جایده و اینا اللہ تلاوی سی ای انسانانو دی دنیا پر زلوه نتلی دا دارو الامتحان دا امتحان سی ختم سی دا دنیا ختمی دا دنیا با بیانی و اینا او یقنن منسیو لجاعلون منگرزون کیو ما حغت علیها سی قدیز مکدی یا غی گرزون کیو سعیدن سپیر میدان جرزا وچ کلک یقینا ما گردانن دا استم آن چیزی را علیها کبروی زمین است ورمه گردانیم سعیدن
یک میدان جرزا خشک که به او هیچ چیز هم نمی باشد. کلسی دی دنیا که دی بندگان و امتحان ختم سی، نور به دنیا هم ذاتی ختمی گی، قیامت برازی. ام حسبت دی آیت دی دو آیتون و شأن نزول دا نبی علیه الصلاة والسلام تا یا مشرکین راغلل لدنی تپوسون وکلل، مشرکین هم دی یهود و مشوره بانی، یا خپل یهود ور تراغلل سی تو آیه سی زنبی یما نو موگ لطان یهودری تپوسون کهو، دا تپوسون صرف نبی تا معلوم دی، بل چا تا دی پتا نشتره. یو پا اغو که دا سوالولو سی پخوا زمانو که یو چو کسانو او اغل یو کافر پاچانه تختیدلی و تو مخت دی اغو بیانو کسی دا چوکو چرت و چنگو. نو الله تعالی بیا دا آیتون نازل نبی علیه صلی اللہ علیه وسلم دیتا اویل سی بس سباب از تا تا خبر درکم، تس تا خبر درکم، انشاءالله جنی هیف و دی خپلو خبرو که انشاءالله و نویل نسیان هیر دا پا نبی بانی هم راضی. انبیال گنان معصوم نی، گناه دیتا وی سی تسام اراده و که یو غلط کار کوی دیتا گناه وی، دا پا دی نور و متیانو که کی خوبیو سی دا کار غلط دا خوبیام کل کل بس بڑی و تراوگی یعنی تیری گی نا خوبیو سی دا غفلانی سر خبری کول خبری بندول دا غلط کار دا سی چون نسیت مرتوو کرد دیوائی ولا که رابانی وکرد بلا نکی دیتا گناه وی او خطا نسیان دیتا وی سلطان یو شای هیر سی دا پا انبیاو کی مرادی دا دی بشر اغا خلقت ام دا سراغلی انبیا خون بشر دی دارنگا پا اجتحاد کم کل نبی خطا کی و اللہ تلای بیا بیرتا ورتا اصلاح کبی اجتحاد مرتا اصلاح کی اغا هیر کم شای چی جنی هیر سی اغا مرتا اصلاح ورتا نبی علیہ السلام نا انشاءاللہ هیر سی پنزل سرد وحی وزن دیدل مشرکین براغلو نبی اسلام باندې به استهزاء ملنډی کوله وای څنګه سو تاخویل سبا ته به جواب راولم جواب خو ځنډیدو چا به یو څویل چا به بل څویل چا به بل څویل لکه چا چاسي ال توای زی دی الله تعالی طرف نه پیغمبر يم اغه لکه چې در نه خفش اغه پری خوله انډیوالی ختم سو د څه قصې به کوله بندل سوره دی روسته دا آیاتونه نازل سو د اصحاب کهف او نور سوالونه ټول په تفصیل سره بیان شول. اصحاب کهف دا مخکې تیر شوی دی د نبی علیه الصلاة والسلام د عیسی علیه السلام نه دا مخکې تیر شوی دی او دا تیر شوی دی په روم کې. هلته د وخت پاچا و دوقیانوس دا ملحد و دا کافر و نو هغه خلک خپل عبادت ته دعوت کول چې تاسو به ماته سجدې کوی ما ته به عبادت کوي د خدایي دعوه یې کړې وه. دا یو څو نو جوانان ول دې د دو دا خدایي نه منله هغو ورته ویل چې ته خدای نه یې موږ الله سي دا غرب العالمین ده د موږ په شان باندې یو مخلوق یې څنګه سي دا نو جوانان د وزیرانو د امیرانو زامن ول نو پاچا فلحال دوی بندیان مړ نه کړل دې ویل چې تاسې لاړ شئ کور ته مشوره وکړئ مخالفت مه کوئ تاوان به درته وکړئ او کم بیا مخالفت وکړو بیا مو نه پرېږدم. دوی چې کله کورونو ته راغلل خپل منځ کې مشوره وکړه چې دا خلک به اخیر موږ نسي بندیانوي بو بیا به م په زور د شرک و کفر ته باعث کوي له دې نه دا ښه ده چې لا اوس دا نجونې وباسو. بس له ښارې نه ووتل روان شول د غره په پلو باندې په لاره کې یو شپونکی و ګډې وزې سره ولې هغه ورته ویل تاسو چېرته ځئ؟ وایي دلته دا پاچا سي ده دا مشرک ده کافر ده خلک شرک ته دعوت کوي او موږ مشرکان نه یو موږ له دې نه ځان باسو. هغه شپونکي ورته ویل چې ځم موحد یمه ځم د یو الله عبادت کوم مشرک نه یم. هغه هم ورسره ملګری شو په دې کې د هغه سپی و دا د شپونکي هم چوپان یک سګ داشت اسپایم لخپل مالک سره ملګری سو هغه مرسره لاړ غره ته لاړ لاړل هلته چې ورسېدل ستومانه ول بس سرونه یې کېښودل چې لږ دمه به وکړو چې ویده شول په دې کې درې سوه کاله تېر شول.
دغه سو کال رست سراویک شول یو بل یو ول چې موږ بڅونه وخت ډیر کړی چا ویلی یو ورځ چې حساب هم تیر کړی درې غنټې څلور غنټې چا ویل وایه کده سیو ورځ خوب هم کړی اخر هغه مشر ورته وای الله کو خبر ده چې څومره خوب هم کړی او تاسو دا روپی واخلی دا یو کس بازار ته ولېږي چې څه خوراک راوړي دا خو ډېر وږي شوي یو او هغه ته وویل چې ته به خیال کوې چې څوک در باندې پوه نه شي او داسې چا نه به دا خوراک راوړي چې هغه سم سوتره سړی وي مسلمان سړی وي ځکه پاچا خو ډېر خلک په شرکو په کفر باعث کړي ول کس ته روپۍ ورکړه کس را روان شو دلته درې سوه کاله تیر شوي دي په دې ملک کې هغه کافر پاچا ختم شوی ده نورې پاچاهي وي راغلي دي دا اوس برحال پاچا سي ده دا موحد ده دا مسلمان ده دا د دغو اصحاب کهف قصه دا په تاریخ کې خلک ذکر کوي په تاریخونو کې وایي چې داسې درې سوه کاله پخوا داسې خلک ول کافر پاچا نه وتښتېدل بیا معلوم نه شول چې دا به چېرته وي دا قصې خلک کوي دسې کله دا کس راغی دکاندار ته سي روپۍ ورکړه هغه سې وکتل په هغو باندې دوقیانوس سکه لګېدلې درې سوه کاله پخوا هغه پې باندې ګمان وکړو چې دې سړي خزانه پیدا کړې هغه ته ویل واله که دا روپۍ دې له کومه کړه وایي دا مې له کومه کړه دا مې خپلې روپۍ دي نه ماته کیسه نوره ښکاري او دې اصحاب دې موحد دې ګمان وکړو چې را باندې پوه شو ځکه دی خو ګمان کوي چې یوه شپه مې کړې دا اوس هم هغه د کافر پاچا پاچی ده دی ګمان کوي سړی را باندې پوه شو اوس مې نیسي او پاچا ته مې په لاس ورکوي چې هغه تښتېدلي خلک دغه دي هغه ګمان کوي چې خزانه یې پیدا کړي دی ګمان کوي چې را باندې پوه شو بس چې په دې پوه شو چې کار وران شو ایسته را منډې کړې هغه له شا پسې چیغه جوړه کړه وایي الی چې د دقیانوس پاچا خزانه یې پیدا کړې خبره پاچا ته ورسېده پاچان پسې راغی خلک پسې راغلل په ده پسې قدم واخیستل خلک یې پیدا کړل داسې ملګرو ته راغی هغه ورته وویل روټۍ راوړه خوراک راوړه وایي روټۍ موټۍ نشته د خلک مې ټول در باندې خبر کړو اوس به ذاتي خلک راځي په خیر کار وران شو الله تعالی په دغه وخت کې دوی ذاتي مړه کړل تر دغه وخته پورې خو ویده ول له دې نه وروسته بیا الله تعالی دوی مړه کړل کله چې هغه پاچا راغی خلک راغلو دوی ته راغلو که ګورې دوی په دې وخت کې مړه شوي دي دوی وپېژندل چې دا هماغه خلک دي نو وروسته بیا د دې خپل منځ کې اختلاف راغی چې اوس په دې باندې مسجد جوړوو په دې څه چل کوو هغه به په خپل دي کې وایو نو په دې کې د الله تعالی حکمت دا و چې دا خلکو ته وښودل چې الله تعالی د مړو په راژوندي کولو باندې قدرت لري وګوره نه درې سوه کاله یو څوک ویده ده د دې خوراک د دې چښاک دا ټول الله تعالی هغه ورته برابرولی شي او درې سوه کاله وروسته بیرته راویښوي هغه ګمان کوي زه پرون ویده شوی یم یا یو څو ګنټې خوب مې کړی الله تعالی وایي ام حسبته آیا ته ګمان کوې ان اصحاب الکهف یقینا دا خاوندان د غار والرقیم او د لیکل شوي تیږې قانو د ول من آیاتنا د موږ له آیاتونو د توحید نه عجبا ناشنا ته ګمان کوې چې دا د غار اصحاب کهف یا اصحاب غار والرقیم او اصحاب د رقیم دا د موږ په ناشنا آیاتونو کې ول دا ګمان مه کوه دا ډېر ناشنا آیاتونه نه دي له دې نه نور هم ډېر ناشنا ناشنا د توحید دلایل شته ده اصحاب الکهف خو ځکه ورته وایي چې دوی په غار کې دننه سوي ول کهف دا په غره کې داسې سمڅې ته وایي ایتو غار رمېږه کې و مابین شکلان باشه سمنج غټ وي او کې منځ وړکی وي یو کس دوه کسه پکې ځایېږي هغې ته بیا غار وایي هغې ته بیا کهف نه وایي رقیم په رقیم کې مختلف تفسیرونه راغلي یو تفسیر راغلی وایي رقما یرقم رقما دا لیکلو ته وایي رقیم وزن د فعیل په معنا د مرقوم په معنا د مکتوب وایي دې ته ځکه اصحاب رقیم وایي چې هغه پاچا وا خلک چې کله په دوی خبر شو بیا یې د دوی نومان په یو تیږه ولیکل هغه تیږه له دوی سره په غار باندې ولګوله
خلق دی وپیجن دی ټول تاریخ کیسه التولی کړه نو اصحاب الرقیم یعنی خاوندان دی لیکل شوی تیگی اصحاب سنگ نوشته اصحاب سنگ نوشته ولی پاگا لیکل شوی تیگی دی نمان لیکل شوی یا وای رقیم دا عددی عدد سپینو مکم سلدی سرک تللل یا رقیم دا وای دی دی وطن نمو عدد سلکم کلی لو کم وطن نتللی ول اغیط رقیم ویل کلو لدی وجن دی تدانو مواقستن اذ اول فتیتو یاد کا اغا وقت اوا یعوی اوویین فمانا جو رجو کول اغا وقت رجو وکلا الفتیتو نوجوانانو فتیتون دا جمع دی فتا دا فتا نوجوان تاوی کلس رجو وکلا نوجوانانو الالکحف غار لرا سمتی لرا فقالو وی ویل ربنا ای پروردگار آتینا من تراک من لدنک لخپل حضورنا پروردگارا بما بته از حضور خود رحمتا رحمت احسان و هیئ لنا او تیار کمونتا هیئ یهیئ تهیئة آماده کول تیار ول او تیار کمونتا من امرنا دمون دی کارونو رشدا هدایت یعنی دمون پا کار کی مونتا هدایت تیار در کار ما برای ما هدایت را میسر بکن دست نیسی دیموک دا کسا گمراهی تا کشسی دیموک دا کسا گمراهی تا لالشی گفی ما با گمراهی نروا دیموک خبر هدایت پلو تا بوزه هم دیجی پوری بسته لدی آیاتونو نمعلوم شو لکه روست بایدی تصریح مراسی سکلم چوک لظالمانو لکافرانو نا وخپل زان بانی وویریگی وخپل سر بانی وویریگی د ته پکار د سدی له خلکو نه ووزي د ظالم ظلم ته د ځان نه ورکوي غره ته دې پناه یوسي الله تعالی به هلته د ته کار جوړ کړي نبی علیه الصلاة والسلام چې له مشرکینو نه د ګرفتاري و له دې نه ویریدو غار ثور ته یې پناه یوړه بیا یې له هغه جنه هجرت وکړو نو دو اصحاب کهف هم غره ته پناه ولیده دلته تاسو کې الحمدلله ډېر دسی مجاهدین به اسپاتیر جهادونو که به جهادونو کری و دی وسنی و جهادونو که به جهادونو کری دی روسان و دی امریکانیانو مقابله کی دا جهادونو تو لغرون و راشروس ول لغارون و راشروس ول دا ایمو گتایس قرآن اللہ تعالی دی مو گتایس تا دی علم را نصیب کی دا یو ناشنا کتاب دا دیزون پا ارا برخه که سلی تا هدایت لری کب سلی مرزون راسی، بیماریان راسی، تکلیفون راسی، مال دولتی کم سی، غریب سی، مسکین سی، بچان مرسی، نو دی ایوب علیہ السلام قصب ایتا ذهن تراشی، دی ایوب علیہ السلام قصب تب کیو آئی، نو تب پویش سدادی مات سی کم بختی و بدبختی ندا، دا امتحان دا ایوب علیہ السلام دی اللہ مقرب بندولو، اللہ پا دسی مصیبتونو پا تکلیفونو باندی امتحان کرویو، بیماریانی وی بچانی تباسول زمانی تباسول مال دولتی زایسو کپو ناحق پو دروغو کی جیل تلار سی یوسف علیہ السلام مدی ذهن تراسی کدی چوک ظالمان اور تا خطا کی ابراهیم علیہ السلام مدی ذهن تراسی او کچر تل ظالمانو نو تختی و غار ماندی دنن سی هیچ قریب دوست سرنی دی مارو دی لڑم خطرم در سرنی خوراک چخاک غم نئی بلڈنگو نا کورو نا پرشو نا هر چو پاتا سی نبی علیہ السلام اصحاب کهف با دی ذهن تراسی سکون و اطمینان با دی ذهن تراسی زدمند و قرآن پا تعلیماتو بانی باید سلی زان خبر کی و دی که لوی سکون و اطمینان دا و یو حالت که ممتبیا اللہ تعالی چه ناراض که گی نا خفا که گی نا و تا با دسی کیفیت نرازی سی پرو که تا تا ذهنی بوج پیدا سی بلکه په هغه حالت کې به ته د الله تعالی شاکری یا الله شکر به ادا کوي د الله نه برازی الله دې موږ ته سي قران په تعلیماتو خایسته کی سبحان ربک رب العزه عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد لله رب العالمین یا الله دې قران کریم دا ترجمه او تفسیر خپل وجود قبول و منظور کړي کڅ زیادت او نقصان شوی ته مختمافی وکړي او حاضر جمعیت باندې فضل و رحم وکړي حسناتم قبول و منظور کے سیئاتم پا حسناتو بدل کے
ظاهری باطنی ټول بیماریتون صحت عافیت را نصیب کړي. یا الله د مجاهدینو حافظ ناصر مددگار شي. امریکایان ظالمان د هغو ملګري تباه برباد نیست نابود کړي. د دې چلونه دې فریبونه د مسلمانانو مقابله کې یا الله مات کړي، له ذلت سره مخامخ کړي. وصلی الله تعالی علیه.